بیا ټول خوګولیدونکو ته هر کلهي کوم په هلال دي چې ټول په صحت روغ رمټو سېلیدونکو ساسي پدرانه چوپړ کی او بیا لنډ یادونه کوم چې اورور د مرسو لړۍ پر شیوه چې د خپل نوم د رسول ډډه کړی دا او نور معلومات به په خبرونه کې درکو منتظر اوسئ خوګو بیا د یوې غریبې کورنۍ ترڅنګ هم چې په دغه خیمه کې ژوند تیروي د غربت انګیزي له تصویره له پیله تاسو ته ښکارېدلې دغه شکېدلې خیمه د دوستانو چې تاسو ته ښکاري په دغه خیمه کې داسې واړه ګلالي کوشنیان هم ژوند کوي چې تل د ناروغۍ سره لاس ګریوان وي خو مورکۍ بې وسه او ناچاره ورته تل ژاړي او نور توان نه لري چې د هغه لپاره درملنه وکړي راځئ نورې خبرې د دغې مورکۍ واورې چې وینا یې څه ده مورکۍ وینا دې څه ده د غریبۍ د غریبۍ د غربت په اړه ما زیاد درجام خپستم زیاد غریب استم دی چې کافته دی یک نه نه می باشه و نه می باشه چیز نه می باشه تو شته کای ما کولی گیری می کنه د باران یا ز یک طرف باران نه باشه دغه طرف نه می طلب نه می طلب نه شته کای ما مریض می باشه ای بچه که خوردم د می باران قدر مریض بود قدر مریض بود پیسې نه داشتم چیز نه داشتم دوای شم می کنه پیش ډاکټر می بردم شه خیمه ما رسای کو پلاستیک نه داره چیز نه داره می چکه تمی بارش قدری خیمی ما می چکید اشتکا که ما یک طرف می دویدین دیگه طرف می دویدین هیچ چیز نبود در خیمی ما آو در آمده بود کلگی اشتکا ما اتر بود خودم اتر بودیم هیچ چیز نبود نه هیچ چیز نداشتیم خوابو هم دومر خبری بس کن بسنه ده هم دومر خبری ده دقی مرکه بسنه کوی چی غربت طول پا یو چو لند و خبرو تاشر شریکر او حقا هم په یو ډېر عاجزانه حواس په عاجزانه غږ سره په بیچارګۍ سره خوږو ما هم ډېر احساس وکړ چې دلته ناست یم او د دوی تر څنګ یم نو پوهیږم چې دوی په څومره غربت کې پراته دي خوږو خبرې نور نه اوږدوم مرسته ورته ورکوو حقدار دی دوی دي دوی د مرستو حقدار دي او دوی اړونده کورنۍ دي چې باید تل ورسره مرستې وشي دوستانو دا چې یو بل ورور دی چې د نوم اخیستلو ډډه کړې مسافر ورور دی په سعودي کې البته ژوند کوي هستوګنه یې فعلاً هلته ده او اصلا د کابل ولایت د موساحي ولسوالۍ څخه دی چې 55,000 کلدارې د 15 غریبو کورنیو لپاره رسولي دي او 11,000 هرې کورنۍ ته دوستانو د مرستې مقدار یې اوس له تاسو سره شریکوي 1,000 کلدارې 2,000 3,000 4,000 5,000 شپږ زره وزره اته زره نه زره لس زره او دا هم یو لس زره یو مسافر لور چې د نوم اخیستلو ډډه کړي دا واخلې مورکۍ په پای کې پیغام وینا مو څه ده خپلې وینا مو شریکې تشکر زیات تشکر میکنم شما ما میخوایم که زی قدم زیاتر که ته ما کومک شود زیات غریب استیم د خیمه استیم که ته ما یک جای کومک شود ما را یک جای بتن یک چیز بتن چیز نداریم غریب است مگر پیسې داشته باشیم چیز داشته باشیم خوب خوب خانه کا وخت خوب بگیریم بشینیم زما باندې چی تو کنیم غریب استیم گنده این ته خیمه استیم دین ته چیز استیم باران میشه یک چیز میشه دیگه چیز مریضی پشلی ما می باشه اما بس توان زمون نه داشته نه می باشه چیز داشته نه باشه سمه ساسی غږ به مورکی رسیږي ټول هوادوالو ساسی غږ واورید ان شاء الله مرسی به وشي مرسی کیږي ان شاء الله تشویش مکو خوګو رازی واقعا مورکۍ ریښتینی خبرې دی حقیقت لري د دوی ژوند ډېر تریخ دی باید لوړې مرستې ورسره وشي او ډېرې مرستې وشي نو موږ هم په تمه یو چې ستاسې مرستې ورته راوړو که مرستې کول غواړي زموږ د ټولنې شمېرې مه هېروئ چې اوس تاسو رسکني په پرده ښکاري په څنګ کې زموږ خپرونه د نورو ملګرو سره شریک کړئ چې هغوی هم د غریب سره مرستې وکړي قدرمنو تر بلې خپرونې چې رحیم ځای ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږي په لوی خدای مو سپارم د الله